نور کنې د سلو ښکلو خان یمه ما باندې چې داسې فکر ونه کړې زه هر یو غماز لره توفان یمه که راځه اشنا یاره رقیبان څه دي دغه دې خړ مخې شیطانان څه دي ته چې دور کالي کړې لیونی بسم یاره زه د غرونو غرڅنی بسم بیا لستوڼې نغښتې پر مارانه سم زه ستا تر دا تور پیکې لوګی نیسم تور کالي په غاړه سره لمبه یې ته ګل غوندې تازه دانه دانه یې ته خار ورکه خار بازه په نخرو راسم ته ماته پر ضد نن د هغو راسم زه لاس پر سینه درته ولاړ یمه ته هم وکه چم د پښتنو راسم یاره غمازانو کړولی یم ډېر ډېر یې قسم دی ژړولی یم یو څو یاران ګرځو ډېر یو لکه ورونه سره ګران ګرځو زموږ په دوست هر دښمن سوځلی دی موږ چې څنګ پر څنګ لکه ګلان ګرځو نه یاره سیال د هر چا کار نه دی دا څه د درواغو کاروبار نه دی ستا په عشق سوی سپلنی ګرځم یاره زه د غرونو لیونی ګرځم یم بیا کوره سوی مسافر یمه سرې مې ګریوان دی لیونی ګرځم زما تر سترګو ګرځي خپل جانان وطن جوړ کړې خدایه لوی افغانستان وطن دا غدوا د خان ملنګ یاران منم دا شاید ظلمی پر هر میدان منم زما شمشاد کو چې د زړګي سر خلکو هر وخت به زه دغه غیرتیان منم زه بې خود منم دا دغو دوو یاري خوند کوي همیش د پښتنو یاري فرمایش د عزیز کوچ ګرځې مغروري کوې ته د رقیب څنګ کې زما سیالي کوې خپل په دغه کار باندې شرمېږې نه ته د بل په جیب ماته لویې کوې مه ورځه اشنا دا دې یاران نه دي دا دې شرموي دغه سیالان نه دي جلو د لیلا توري هر رقم خوشبویه په ښکلا پوري زه چې نو هر څو ورڅخوا بدې سم بیرته یاره راسمه تر تا پوري تا خو دا زړګی زما سوړی دی ځکه خو ژوندون مې دومره ستړی دی زړه خواږه خواږه یاران ګرځو به پر څنګ
زنګ همیشه ښایسته یاران ما و تا خو څوک جلا کوی نسي ګران به یو پر یو او بل ښایسته یاران زما و ستا په مینه غمازان سوځي دلته دا تور مخې شیطانان سوځي وران وطن به بیرته جوړوي منظور را بوړي وطن ته ازادي منظور ننګ یې د پښتون پر نامه کړی دی خدای دې تل همیش ژوندی لري منظور زنده‌باد ځوانان د پي ټي ایم منم تیر چې له خپل سر دې پر وطن منم زما په څنګ کې ګرځه غنم رنګ یاره ای د چرسو بوټي لکه بنګ یاره زه دې پر خوشبویو مین سوی یم لرې ما زه ای لونګ لونګ یاره زه خو لکه واوره ویلې کېږمه ستا په جدایي باندې مړ کېږمه بیا چې سوه پر ملا کږه وږه نجلۍ هغه د ګلونو ګلدسته نجلۍ خلک یې په خندا کې زخمي کړي دي دا کوي په هره دا دوکه نجلۍ زیشانه ورانه پر لار روانه ده غم یې پر زړه نسته بېجانانه ده واشم خان امین جان دی بیداری اجارونا امید جان دی بلایر سی دا دوست جانی خاص فرمایش دی ستا د عشق لړم پر زړه خوړلی یم زه یې پر هور باندې کړولی یم تا چې زه د بل په خوله جواب کړمه زه بیرته سوالګر درته راغلی یم نه کېږي بېرته زما زندګي یاره وکړه ته له ما سره یاري یاره ما ته چې توبه کړمه نشې ته ځم زه پر نیمه شپه ستا و کوڅې ته ځم ته چې مې جواب له خپله درکړې بیا نو د ساقي و میخانې ته ځم څه وکړم جانانه زه مجبور یمه خپل مې که پر زړه باندې رنځور یمه زه د خان ملنګ شاعر یاري کوم خوښ مې دی په جار باندې دوستي کوم ژوند مې ټول د ده په نوم لیکلی دی زه به هر وخت د سره سیالي کوم دا چې خوندوره شاعري لیکي ټول رازونه زما د خوږ زړګي لیکي زه همیش منم د دغو دوو یاري دا بېشکه ده د پښتنو یاري دین محمد افغان او خان لالا خلکو دوی کړې هر وخت د درنو یاري ډېر دې سره ګران دغه یاري منم کړې یې پر هر ځای د سیالي منم شمس اشنا ته ګران ده د یاران خلکو دا غراج خیل نور جهان جان خلکو وحید کنداری می کله هیر سولی تارک علمندی د دوی جانان خلکو خدای دې راولي
مرګ نیسي هر څوک تر خپل میان پوري د دې اچ کې اڅک زیاري د زړه د خانج کاکړ د ملګري د زړه دا دواړه وږه پر وږه ګرځي تل دا دواړه دوستي کوي دوستي د زړه داسې ملګري عجبه خوند کوي داسې ښه یاري عجبه خوند